بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ ډیټا ویلیډیشن سٹارټ کړی و. نو په ډیټا ویلیډیشن کې فار ایگزامپل دلته مو یو سپیسیفیک رینج واخیستو. دغه سپیسیفیک رینج نه مو څه وکړل، آوټلاین مې ترې بهر بارډر مې ترې ولګالو. زه غواړم چې په دغه ډیټا باندې چې په دغه سیل کې راځي په دغه باندې ویلیډیشن وشي. نو دا ویلیډیشن دپاره به زه څه وکړم، ډیټا ویلیډیشن ټیب له به لاړ شم، په ډیټا باندې به کلیک وکړم. دلته موږ سره ډیټا ویلیډیشن ټیب دی، دغه له راغلم. اوس دلته زه کوم ټایپ ولا رینج ورکم، زه د هال نمبر اول خو دا چې بای ډیفالت دلته اینی نمبر تاسو سره راتلی شي. زه به څه وکړم، دغه ځای نه به دا هال نمبر کړم. هال نمبر چې کوم موږ سره نان فریکشنل ویلیوز وي. اوس دا زه سټارټ کوم چې شي نه، دا زه سټارټ کوم د 1 نه او د کومه پورې به ما سره رسي د 10 پورې. نو دلته ما رینج څه شی ورکړو، د 1 او د 10 په منځ کې مې ورکړلو. دلته به زه څه وکړم، دلته به یو انفارمیشن میسج ورکړم. دلته به په انفارمیشن میسج کې ولیکم چې هال نمبر، دلته به ولیکم چې انپوټ هال نمبر between 1 او 10. او دلته به زه څه وکړم، unvalid number. دلته به ولیکم چې پلیز try again. دا ولا ما څه وکړو، ایرر الرټ ولا ما چینج کړلو. انپوټ میسج مو ولا چینج کړو، ایرر الرټ مو ولا چینج کړلو، اوکې مو کړلو. نو دلته ګوره چې زه کلیک کم نو ماته څه انفارمیشن میسج ملاویږي چې هال نمبر انټر کا او کوم ځای نه کوم رینج پورې 1 نه تر 10 پورې. فار ایگزامپل دلته مو 1.1 انټر کړو، دا خو هال نمبر نه دی چې انټر مو کړو. نو څه ایچ انویلډ نمبر پلیز ټرای اگین، دا مې انټر کړلو. دا مو 1 کړلو چې انټر مو کړو، ما سره انټر شولو. فار ایگزامپل دلته مو 12 انټر کړو، انټر مو کړو، هال نمبر دی خو په رینج کې نه دی. نو ما ته چې دا څه وکړه، ری انټر کړه. 10 مې انټر کړو، 10 انټر شولو. نو موږ وکتل چې موږ په یو سپیسیفیک سیل رینج کې د یو ایکسل شیټ موږ په دغه باندې په ډیټا ویلیډیشن باندې څه شی لګالی شو، په دغه باندې موږ یو رینج لګالی شو یا د ډیټا ویلیډیشن کړی شو. د دغه ویلیو نه بغیر به بله ویلیو په دغه رینج کې نه راسي. نو موږ سره د هال نمبر ډیټا ویلیډیشن د ډیټا ټیپ د ډیټا ویلیډیشن په ترو باندې کیږي. امید ده چې تاسو ته به کلیر وي.